ترافیکی وصله که اشاره ترافیکی اشاره یو لمهم و ترافیکی وصله څخه ډېر خلک یعنی چې درې کاله مخکې مکندار کتلی وای څلور کاله مخکې خلکو شرم ګڼي چې دا اشارو ته درېدل مګر اوس ښه دي ګوره ټول درېږي داسې نه دي چې د زور کار دی په رضا باندې درېږي او دغه اصول مراتبي دغسې نظم مثلا د وسایطو په برخه کې نظم او د هغه تر څنګ د ټولنې ګډ ژوند کولو ځینې ادبي برخې ټولنیزې اخلاقي برخې او داسې نور موضوعات چې ژوند ورباندې سمیږي ټولنیز ژوند ورباندې ښایسته کیږي دغسې مراتول هم ډېر اړین دي موږ په ځینو برخو کې بریالي شوي یو خو په یو شمېرو کې اوس هم پس پاتې یو تر ټولو لویه نیمګړتیا د په وسایطو کې د موټرسایکلانو ځغلول پایه پورته کول او د سړک منځ ته د رېړې راړول یا د دوکان مخ ته پیاده رو په خپلو توکو باندې نیول دا هغه برخې دي چې بد ایسي د ښار نظم یې خراب کړي دوی ته چې خدای رزق ډېر ورکړي خو دغه ځینې اصول مراتول ډېر ښه دي دا به هم د وطن د پرمختګ دپاره وي او هم به دی ښه په ویسېږي نو زه راووتلم یو مهم کار ته پېښ شو دلته مو نوی دفتر پاله کوي د هغه د رنګ او د هغه کار یې ملګرو سره کوي کور یې ودان همکاري یې کول لاس یې راکړي په داسې وخت کې چې ستا په کار یې او دی ځان وکړ چې هغسې خلک نو نه حسابه دي حساب نه پر کوو د کندهار ښار هره کوڅه په لیدلو ارزي زما دپاره خپله ډېر اهمیت لري مسافرین به مو ورپسې دیغ شوي زه د یو داسې هیواد په هیله چې حقوق ټول پکښې ساتل شوي د تعلیم زمینه سازي بشپړوي لوی تر کوچنی مکمل د تعلیم پر طرف وي او تعلیم وکړي نور موږ کار څونه جګړې کړي دي یعنی په څلور نیمې لسیزې جنګونه چې شوي دي په افغانستان کې هغه ډېر ستړي کوونکي وه ستړي کوونکي دي موږ خلک که څه هم جګړې ته ډېره انرژي لري خو نور یې ستړي کړي یو پر دغه ځای باندې بس ده زما په فکر موږ یو ډېر ښه فرصت لرو د هېواد جوړونې په برخه کې که چېرې مسؤلینو ولسي خلک همدارنګه نړیوال په ګډه لاس سره ورکړو او په واقعیت سره حکومتونه وغواړي هغه حکومت مثلا په افغانستان کې اوسنی حکومت وغواړي چې هېواد جوړونه د وطن جوړونه په هره برخه کې مثبت ګامونه وویني د ولس ملاتړ ورڅخه ډېر مهم دی دی باید د ولس په هر مشکل باندې ځان خبر کړي نو دا کوڅې او لارې به په یو شارټ شارټ کې درته راوړم دا دارالمعلمین کوڅه ده اوس یې سړک ته ووځو چې دوه شانه په هېواد کې هغه هېواد نور ډېر ژر پرمختګ کوي یو امنیت بل اقتصاد یې کوي دغسې خلک نو بیا هم تعلیم ته ډېر کار کوي هم پرمختګ ته ډېر کار کېږي چې د یو چا اقتصاد جوړي اوس هېواد وګړي په یو ډېر حیرانوونکي بد اقتصادي حالت کې واقع دي او بل د هغه تر څنګ امنیت خو مخکې وویل دا هغه برخې دي چې هېواد ورباندې جوړېږي ولسونه ورباندې جوړېږي فکرونه ورباندې جوړېږي او فکرونه یو ځای والی پیدا کوي نصیحتونه نه دي البته دا ځینې تګلارې دي چې زما په فکر چې عملي شي ګټه به یې ټول ملت ټول مسلمانانو ته ورسېږي که په خارج کې داخل افغانان دي که په بهر کې دي هغوی ته به یې ګټه رسېږي او دغه غټ موټرانو پر لویې لارې باندې په مخه وار نه شي داسې بدې ځغلی چې نه اصول مراتوي نه د یو چا د ژوند فکر ورسره وي نه خپل مسؤلیت پېژني یعنې زیات شمېره داسې دي پر لویې لارو باندې د هېواد د یو ولایت څخه
بل ولایت لارو باندې ډېر ترافیکي حادثې ده، دغو موټرانو د لاسه دي او زیات تلفات هم چې خلکو ته رسېږي هغه هم د دغه موټرانو د لاسه څخه دي. که چېرې ترافیکي اصول مراعات کړي خلک به د مرژوبې څخه راوګرځېږي.